خا اوس کړه اف سی سو کوم مرګري تاسو هغه دا کوي نو اف سی په لیول باندې تاسو موږ سره یو ټاپک سیوا کی هغه ته موږ وایو چې هاو ټو کلکولیټ چارج هاو ټو کلکولیټ چارج دا چارج چې کوم دا موږ څنګه د دې حساب کتاب څنګه لګو ٹھیک تھا میٹرک والا پارا دا ٹاپک نہ دے دا یاد ساتا نہ ہو بالکل نہیں دے دشتم جی کم نے ڈیر زیادہ تھے پتا سو آندے وہ بہم کر لگ وہ دیوی ایگزامپلز وہ سر اصل پنجش پک ایگزامپل یاد کر چاہتے ایگزام امتحان کے ایل ڈی ایس باندھے رہا داخل رہا کے نوٹ رہا کے تب کہ صرف دم ہم داغو لکھل نہ سونا چاہیے تھا ماؤ لکھل نو ہم دس بٹا دس نمبر ہی دیجیے دا ډیر زیات دی تاسو سره سچ نه اوکے اف سی والا نو اف سی والا باندې دا کم دی او کلکولیټ چارج بازه ټیم کې راشي نو چارج کې بخا مخا کلکولیټ کې یاد ساتئ چې کله فارمل چارج کلکولیټ کې مونږه فارمل چارج چې کله مونږه کلکولیټ کو نو د دې لپاره ساده فارمولا ده مونږ یو فارمولا استعمالو اف سی چې کوم دی فارمل چارج برابر دی ویلنس الیکٹران ماینس لون پیئر الیکٹران minus bond pair electron divided by 2 ٹھیک ہے دا فارمولا ہمیشہ یاد ساتا ہے جان سارا ایف سی دسا برابر ہے ویلنس الیکٹران منفی لون پیئر الیکٹران منفی بانڈ پیئر الیکٹران ڈیوائڈ بائی 2 پتہ پتا تھا سر اس وقت دو ایگزامپل دے وہ خبر آ رہا تھا لیٹ سپوز دار آخلا این او تھری اور آخلا این او تھری باندھی مائنس ون چارج دے ٹھیک ہے منگا دلتا اسٹرکچر جوڑ کو تاسو ایک دو تین چار پانچ چھ ایک دو تین چار پانچ چھ ایک دو تین چار دا اسٹرکچر منگ برا دا جوڑ کو ٹھیک تھا ہاں ددی فارمل چارج اس کو اول بار کم دے دل نمونہ ورکوم دل آکسیجن اے نم ورکوم دل آکسیجن بی نم ور دل بی نم ورکوم فرق دا بی شو دا اکسیجن سی شو او دا نائٹروجن ما سره ڈی ایٹم شو نه لیٹ سپوز صحیح شو نا واز دا چارج کیلکولیٹ کوم فارمل چارج فار اکسیجن اے سوری ما کیو ته جوړ کو اکسیجن اے دا اے ایٹم دا پارا فارمل چارج څه شه دے نو سمپل فارمولا دا ایف سی از ایکول ٹو وی ای مائنس ایل پی ای مائنس بی پی ای ڈیوائڈیڈ بائی 2 دا شو یعنی ایف سی از ایکول ٹو وی ای سے شیرے دا آکسیجن ویلنس الیکٹران دی آکسیجن کے خپل ویلنس الیکٹران سوئی شپگی عام طور سے سوئی شپگ دی لون پیئر الیکٹران تے سر سوری وس پدے وقت کے دو دو چار پانچ چھ دی مائنس بانڈ پیئر الیکٹران ور سر سوری یو دو دو جوڑ کل دی زیاد نشتا ور سر ڈیوائڈیڈ بائی ٹو بشی دو ہی کندو دو ہی کندو مائنس ون شو چھ دا چھ سرا کٹ شو نو ایف سی ما سر سرا گئے منفی ایک مائنس ون ما سر آگے نو پدی آکسیجن بنگ سرا مائنس ون چارجی اے آکسیجن بانے یعنی ایف سی آف اے چکم دے دا بنگ سر سر ون دے بس ایف سی فال بی دا کلکولیٹ کا دلتم شپگ الیکٹرانو کنا ہو دلتم شپگ دی کنا دا مائنس ون برا سی ایف سی فال بی بم مائنس ون شی یو شو بس ایف سی فال سی راشا فال سی ایٹم صحیح ہونا سی ایٹم سے شہرے وی ای مائنس ایل پی ای مائنس بی پی ای ڈیوائڈیڈ بائی ٹو دا فارمولا دا ایف سی فار سی ایٹم چلے مو سر بسی شی دا آکسیجن پخپل ویلنس الیکٹران سوئی چی چی منفی لون پیئر الیکٹران تو سر سو دی ایک دو تین چار دی اور سر مائنس بانڈ پیئر الیکٹران سو جوڑ کر دی ایک دو تین چار ڈیوائڈ بائی ٹو تقسیم کا دو ہی کندو دو دو چار ٹھیک شو نا سشے شو چھ منفی چار منفی دو نو مائنس مائنس شو سکس شو سکس مائنس سکس از اکول ٹو زیرو نو پدے بم سر سشی زیرو بشی یعنی ما سر ایف سی فارمل چارج فار سی آکسیجن چلے دام سر سی زیرو بشی ٹھیک شو نا دو دپارہ مائنس ون شو یو دپارہ یو بانی زیرو رکھے وہ سر آجو نائٹروجن تو گورا ایف سی فار نائٹروجن این فارمولا وہ لکھا میں فارمولا بار بار تھا کہ میم یاد دیشی صحیح فون بی پی ای ڈیوائڈیڈ بائی ٹو نائٹروجن سر اخبل ویلنس الیکٹران سوئی
موږ شمار کړو دلته پنځه دي کولمبای کې چې کوم الکترون دی ښه د بانډ جوړېدو نه مخکې صحیح شوله اوس ورسره لون پیر الکترون څو دي نه نایټروجن سره دلته ورسره لون پیر شته نشته ورسره نو زیرو دی منفي بانډ پیر الکترون ورسره څو دي دو دو چار پنځ چھ سات اٹھ دي ورسره ڈیوائڈیڈ بائی ٹو بانڈ پیر الیکٹران بائی ٹو یا شولا نو دو کے دو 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 چار نو فائیو مائنس فور از اکول ٹو ون پلس ون شو نو پہ نائٹروجن سے شیر آ گئے پلس ون چارج را گئے کلیئر شو نو ددی بس مطلب سے شو چھ منگ سرا یو مائنس ون ٹوٹل ٹوٹل فارمل چارج بھی چکم دے آف مالیکول دا منگ سرا سرا چھ مائنس ون جمع مائنس ون مائنس ون جمع مائنس ون جمع زیرو جمع پلس ون داسې شو نو زیرو خو چې کم دی نه کیږي نو مائنس ون به د پلس ون سره کټ شي نو موږ سره ټوټل ایف سی چې کم دی دا څه پاتې شوه منفی ایک ځکه تاسو لږ دل در کړی چې این او مائنس ون په دې شکل کې کلیئر شوه. ہاں یہ ایگزامپل پہ بل لکھو جا بل ایگزامپل بڑھا ایس او تھری والا ایگزامپل پہ بولی کا ایس او تھری ٹو مائنس صحیح ہے نا چار دو ٹو مائنس تھے کیو اوش مارا اول کیو معلوم کا ٹوٹل بیلنس الیکٹران سو ہی سارا سلفر پہ آخری شیل کے سو الیکٹران دی چھ دی اور آکسیجن پہ آخری شیل کے چھ الیکٹران دی چھ تھی اٹھارہ بشی آکسیجن صحیح والا آکسیجن سر اٹھارہ شو نو سکس پلس ایٹین پلس ٹو پلس ٹو اور سر کم دینا رہا ہے چارج پہ منفی دو دے گا نا دب اور سر منگے جمع کو نو پلس ٹو شو نو ٹوٹل سو شو ٹوینٹی سکس شو کلیئر شو ہاں اسٹرکچر جوڑ کا کیوں منگ سر سو ٹوینٹی سکس بانڈ پیئر الیکٹران میں منگ سر سشی اول خود سٹرکچر جوڑ کا ایس او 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 جی شکل در آ گئے ہاں بانڈ پہلے الیکٹران سے دو دو چار پانچ چھ لون پہلے الیکٹران سے پاتش فل بیس پاتش فل کلیئر فل نو اسے وش مارا اکٹیر پورا کا دو دو چار پانچ چھ سات آٹھ دو دو چار پانچ چھ سات آٹھ ددا اکٹیر پورا شو دو دو چار پانچ چھ سات آٹھ چھتیا اٹھارہ صحیح والا وہ دسل پر گورا دو دو چار پانچ چھ دلتا اٹھارہ دی دو الیکٹران سر پر بیس کی پاتی کی نو دو بدلتا وہ لگو کلیئر شو سٹرکچر زنگ پورا شو کسا غلطی پہ کشتا غلطی پہ کیے تھا کنا سلف کو ویلنسی دری کلم نکی گی دے چاری چار دے کوشش کی چیز زخبل کو ویلنسی سے کم چار تکم چھ تکم دو آٹھ چھ بجے اڑی کنا سوری ٹو ایٹ سکس الیکٹران دی پتہ کیا آخر کی کنا نو دیو خوشی کی چیز خپل ویلنسی نورم سیوا کما زکه جدل ته چارج زیات دی جس سونا چارج پی پی پا مالیکول ون سیوا دی ان سٹیبل کی نو دیو خپل خوشی کی جزان با زان سٹیبل کوم ٹھیک نا دا هغه ټایم دی چې د دلتا کو اکټیټ رول چې کوم دی کول کی مات کی ختمی کی انرشن دی بس وکی دی بده یو الکترون نه دادوا یو اکسیجن نه دادوا الکترون راواخلی او دلته بده ډبل بانډ جوړ کی ٹھیک شو نا اوس اسٹرکچر دغه بلوم صحیح وو بیخی ان اسٹیبل وو اسٹیبل کلم نہیں دے ڈبل بانڈ جوڑ کے دے بزان اسٹیبل شکل تارا ولی دیتا دے شکل تا بہرا ولی اوس شکل فارمل چارج پہ منگور تاسو بیا سنگل بانڈ کے پہ فارمل چارج گورے پدے کے پہ چارج گورے فارم اصل کے منگ با کوشش کو سکو چ منگ دے دد کو ویلنس سونا سیوا کی گی دے دد باندې چارج کمی گی چ سونا پہ چارج زیرو تا نزدی کی گی دمرا بچ کم دے اسٹیبل پوائنٹ شکل تراوڑی ٹھیک تھا ہاں اس راشا کیلکولیٹ کا فارمل چارج پہ کیلکولیٹ کا فارمل چارج فار آکسیجن اے
بي سي. نو د دې پر همغه ما وخت ویلم چې کوم وی ای ماينس ال پی ای ماينس بی پی ای ډیوایډ بای 2 دا. نو د دې پر څه شی وي؟ 6 ماينس 6 ماينس لون پیر خان دو دی ور سره کنه دا باند پیر 2 بای 2 ماينس 1 شو. کوم سر چې شپږ وختي نه سټرکچر کې مونږ وی ماينس 1 نو پدې به ماينس 1 پدې به ماينس 1 پدې باندې مونږ ته پتا ده چې 0 دی. ٹھیک شو نا. وہ سلف اللہ راشا دو دو چار پانچ چھ سات آٹھ. ٹھیک نا. وی ای مائنس ایل پی ای مائنس بی پی ای ڈیوائڈیڈ بائی ٹو دا بشی. ہاں گور اور سلفر ایف ویلنس الیکٹران سوری چھ دی لون پیر ور سر سوری دو دی ور سر. ٹھیک نا دو دی ور سر. ہاں بانڈ پیر ورسره سوري 1 2 3 4 5 6 7 8 دی ورسره ډیوایډ بای 2. دلته د سره ګوره د اکټیټ رول مات کړل دی 2 2 4 5 6 7 8 9 10 الکترون د سره دی. ښه خدا الکترون چې کوم دی چونګي په مالیکول کې بیا غیر چاپیر تابع کیږي د ال ما نیوکلیای د انفلوئنس تابع کیږي 2 2 2 4 8 شو از ګور 6 ماینس 2 ماینس 4 0. ٹھیک شو نا. په سنټرل ایټم باندې مونږ سکو زیرو کو. که چېرته مونږ دا سنگل بانډ کړی وي نو بیا خو زیرو نه راتلو بیا به چارج راتلو او چارج په صورت کې به دا انسټیبل وو. دې به ځان سټیبل کوو نو دې دلته ځان سټیبل کو ډبل بانډ جوړ کو. نو ایف سی آف ایس از ایکول ټو زیرو شو. نو په ایس باندې مونږ سره زیرو شو. نو دا ټول مالیکول فارمل چارج وګوره ټوټل فارمل چارج څه به شي؟ ماینس 1 پلس ماینس 1 پلس 0 پلس 0 داسې شو. نو از ایکول ټو ماینس 2 ماینس 2. ٹھیک ده. نو دا یو سټیبل اټ لیست سټیبل سټیبل لازم د دې نوم سټیبل اله راځي چې دې چې کوم نو اس او 4 شي بیا نور مو سټیبل شي. اس او 4 باندې ماینس 2 چارج دي. ٹھیک ده. جوړ کړو سټرکچر. لیٹ سپوز سکس وګوره دا ایس او 4 2 ماینس دا راواخله دا کیو به د څه برابر دي شماره ایس سره سلفر سوري چی دي اکسیجن چه چاره اکسیجن چې نه چې چار 24 شو کنه چار دي کنه څلور اکسیجن دي او هر سره هر یو اکسیجن سره شپږ دي نو 24 شو. نو 6 پلس 24 از ایکوال ټو سو شو 24 اور چی 30 جمع چارج پہ منفی دو دے نو 2 بشی اور سارا نو 32 الیکٹران شو من سارا ویلنس یہ کیوں من سر شو 32 شو بی پی بے من سر شو شیبان پیار الیکٹران وش مارا کنا اکسیجن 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 او اکسیجن داسے شو سنگل سنگل بانڈ من جوڑ کو سچ والا 2 2 4 5 6 7 8 ارے کاتے دی ہوا تل. نو لون پیر الیکٹران موږ سره څو پاتې شي 32 نه 8 باسه څو پاتې شو. بار نه 4 کنه 24 څنګه 24 پاتې شو 24 پاتې شو که صحیح ټیک فلا. ها ما سره چارجم بي ختم دي په موبایل کې خو نه هو دا 24 پاتې شو سوري زه په 24 کې کنفیوز کړم. اوس په فارمل چارج کلکولیټ کې په هر یو باندې په خپل به کلکولیټ کې دا ویډیو پاس کې په خپل کلکولیټ کې خبره نه اف سي شي دي وی ای ماينس ال پی ای ماينس بی پی ای ډیوایډډ بای 2 دا نو اف سي اف ای وشماره سوري مونږ چکم نه الکترون دغه نه کړل 2 2 4 5 6 7 8 2 2 4 5 6 7 8 2 2 4 5 6 7 8 سوشل 1 2 3 6 تی 8 19 20 21 22 23 24 سوشل 24 الیکٹران پوشو چار چکا 24 24 مون سرو د سلفر 2 2 4 5 6 7 8 اکټم اکټم پورا دا. ٹھیک نه. خدای نور هم سټیبل کیږي چې کله نور سټیبل کیږي نو دې سکه د دینه او د دنه چکم دې دوه الیکٹران راوخلي
سنگل بانډ جوړ کی سنگل بانډ ور سره یو بل جوړ کی د دوو سره د ډبل بانډ جوړ کی ځکه په باندې ماینس ٹو چارج بیا په ټول دغه باندې ماینس مالیکول باندې موږ سره ماینس ٹو چارج راځي اوس ګوره ورته چې چارج کړو اوکې نو خپله به تا پته ولګي ایف سی سی شه دی چې چې سره دي چا سره کم کسانو سره چې چی دي کم دغه سره اکسیجن سره چې چی الکترون دي دا هم ته پته ده چې ماینس ون دی نو په ده ماینس ون دی د ده هم ماینس ون دی د سره چار دي نو په ده به زیرو شي د سره چار دي نو په ده باندې زیرو شو نو ایف سی سلفر پاتې شو د سلفر دغه وشماره خپل ور سره سو دي شپږ دي لون پیر ور سره شته زیرو دي بانډ پیر ور سره دو دو چار پنج چھ دو دو چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ دی تیری بارہ بائی ٹو شی دو شکے بارہ ایف سی آف ایس بس شی سکس مائنس سکس از اکول ٹو زیرو سلفر بس زیرو چارج شی سینٹرل ایٹم بہ ہمیشہ چکم دے کوشش کیا میکسیمم چارج چکم دے دس شی ٹینس ٹو زیرو شی ہمیشہ بھائی زیرو ترا والے بلکہ منگ بھائی مالک گیر چاپیر مالیکولم ددیب ہم چارج چکم دے پسا طریقہ زیرو کے یا اگر زیرو کی گئی نا ٹینس ٹو زیرو کے بھائی لازمی بھائی کم ہے بھائی پہ صحیح فلا اوس موږ سره ټوټل چارج څه دی ماینس ون او جمع ماینس ون دا پاتې شو دا نور خو ټول زیرو شول از اکول ټو ماینس ٹو دا دی ٹھیک شوله په دې طریقه فارمل چارج تاسو کلکولیټ کولی شئ سر ځای کې نه پوه شوي څه مسله وي درته ویلی شئ ماته د میټرک والا دپاره د فارمل چارج کلکولیشن چې کوم دی د هیڅ ضرورت نشته تاسو د داسې کار وکړئ چې داسې دا ټاپک په ګډو سره یادوم دې ته بلکې دا به تاسو بالکل کنفیوز کړي چې کوم مخکې ټایم مخکېنی ټاپک مې دا ویلی دا ویډیو درې سالور پیری وګورئ پنځه پیری وګورئ تاسو ته به علاج چې کوم دی ذهن ته دا خبر راشي او چې کم از کم تاسو د دې پورې دا وکتو او دا ټاپک تاسو په اگزام کې ولګو انشاءالله تاسو د فل بای فل نمبر ملاویږي الله پامان